عالم مثال دستوری دے، عالم مثال دنور دے، یو عالم مثال دسپمے دے، کم سے کی عالم موجود دی التبر انا وی کل تعلیم موجود دی التبر سنا شو دی کی کم سے کی عالم وی التبر قران شو دی وی کم سے کی عالم وی التبر مسجد آباد وی کم سے کی عالم وی التبر درس و تدریس پہ زاوی کم سے کی عالم وی التبر مدرسہ آباد وی زما مسلمانانو نو تاسو کی بہل مر گئے دا اعظم کی انشاءاللہ جس بخپل بچے زما اور زما خوریو زما راتوں کی نسل کے با ہر بندہ با انشاءاللہ موگا علماء جوڑو جوڑو کل مفتی سردار علی آغا شخصیتو باطل ایوانانو کے زلزلہ برپا کا مفتی سردار علی دقی دینب دو پرا مر پیغام کرسی دلے دے مفتی کے سردار علی کے دینانو دو پرا دمار پیغام کرسی دلے دے شیخانو دو پرا اسمانی تدر کرسی دلے دے بطل و فرقو دو پرا سمندری طوفان کرسی دلے دے نن بتاسو کے ہر مل کرے دے عظم کی انشاءاللہ کم مشن و تحریک کم تحریک کم پیغام مفتی سردار علی سے ممترہ کرے انشاءاللہ سمم انشاءاللہ دا تحریک دا پیغام دا مشن دا سوچ دا فکر دا ویژن بو انشاءاللہ کے بعد سبا پر روان دواوی انشاءاللہ وی بو کلبو وی انشاءاللہ وی بو کلبو وی انشاءاللہ دا تحریک پو وی کلبو وی انشاءاللہ دا تحریک پو چلو کلبو چلو انشاءاللہ محترم سامعین بیامان خلق دا تپوس کی چھے مفتی سردار علی سو کو زورتا جواب کی ویم دا خطابت سردار مفتی سردار علی دا بینونو بقر یو بہترین مقرر مفتی سردار علی دا ختم نبوت دفاع کول والا مفتی سردار علی دا نبوت دفاع کول والا مفتی سردار علی ناموس صحابہ دا پر جنگی دلو والا مفتی سردار علی دا مسجد چوکی داری کول والا مفتی سردار علی دا مدرسے چوکی داری کول والا مفتی سردار علی کے پی کے پیغام رسول والا مفتی سردار علی حرمت رسول دا پر جنگی دو والا مفتی سردار علی تبلیغی جماعت ترجمان مفتی سردار علی علماء دیوبند ترجمان مفتی سردار علی علماء حق ترجمان مفتی سردار علی د ختم نبوت دفاع کول والا مفتی سردار علی ناموس صحابہ د پر جنگی دو والا مفتی سردار علی بتلو ته پیغام ور کول والا مفتی سردار علی حرمت رسول باندې هر سو قربان اور والا مفتی سردار علی تبلیغی جماعت دفاع کول والا مفتی سردار علی جہاد تفا دفاع کول والا مفتی سردار علی د جمعیت علماء اسلام یو بهترین خادم مفتی سردار علی د سپاہ صحابہ نظم مفتی سردار علی دا انٹرنیشنل خطبہ نبوت امیر مفتی سردار علی دا تبلیغی جماعت مامور مفتی سردار علی دا دین ہر شعبے دفاع کول والا یو شخصیت خام مفتی سردار علی صاحب رحمت اللہ علیہ و محترم سامین زما دا آخری سا آخری پیغام تاسو نه یو جذبہ یو ولولا یو عزم خصل غوړم اور دی مجلس کی با اللہ سر ودا کے ما سرنا اللہ سر با ودا کے اللہ پاک حاضر نظر دے دستا کی دادا زما خو مکی دادا اللہ پاک ہر زے کی موجود دے دستا کی دادا زما کی دادا دزے کے بزتانا یو عزم اور ودا اخلم بیا بدن اجازت اخلم محترم سامعین ما 10-15 منٹ کی ساسو مخی دا مختصر موقف کے خودلو نن موجودہ مکم دور سرتی نگو حرمت رسول بند حملہ پندے دور کے اوشوا ختم نبوت بند حملہ پندے دور کے اوشوا ناموس صحابہ بند حملہ پندے دور کے اوشوا زما علماء بند حملے پاندی دور کی اوشوے مدارس و مساجدو باندے حملے پاندی دور کی اوشوے زما دو طلب کرامو باندے حملہ پاندا دور کی اوشوا زما دو علماء و جنازی اوچت شوے طلب کرامو جنازی اوچت شوے مدارس شہید کرے لشو مسجد شہید کرے لشو فما افسوس دی بدے خبر باندے مکی مفتی سردار علی دی میدان کے تنے تنہا ولارو نن زما علماء دی بند تنے تنہا ولار دی حالانکہ ستا سو دازی مداری جڑی گی کم میدان کے علماء دی دین کرے شوبے کے جنگی گی تاسو بور سر انشاءاللہ شانہ بشانہ ودری گی کنب ودری گی انشاءاللہ ودری گو کنب ودری گو انشاءاللہ دخط بین وہ دفاع کو کنو کو ان شاء اللہ ناموس حساب دا پر جنگی کو کنو جنگی کو ان شاء اللہ نن خلق ما تداوی چ مفتی سردار علی لار دنیا نا زویم نہ دے تلے نا او سو مفتی سردار علی موجود دے شوان دے مفتی سردار علی دا اویس پر صورت کی موجود دے مفتی سردار علی دا سات پر صورت کی موجود دے مفتی سردار علی تاسو کے ہر ہر صورت کی موجود دے تے دا مفتی سردار علی پشان تقریر نشی کولے اس خبر انا دا سوشل میڈیا بندی دا دفاع ہو کا تے ٹک تے مفتی سردار علی پشان جذبہ نہ لرے تا تا بیا ہم بچے لادر کرے دے اگ بچے
چې باندې مهنت وکړه غنا مفتي سردار علي جوړ کړه نن مده ده خبرې ازم کوم چې ان شاء الله سبا خپل هر بچی نه مفتي سردار علي جوړو جوړو کړو جوړو ان شاء الله جوړو کړو جوړو ان شاء الله هغه د خطبه نه بوت دفاع کړی مونږ د خطبه نه بوت دفاع کوم کنه ان شاء الله ناموسه صاحب د پر بچنګي کوم ان شاء الله تبلیغي جماعت سره بشانه بشانه ودري کوم ان شاء الله د خطبه نه بوت پر بچنګي کوم ان شاء الله تاسو आवाज پاکستان پارلیمنت تر سوال غوړم د خطبه نه بوت پر بچنګي کوم ان شاء الله د حرمت رسول د پر بچنګي کوم ستاسو आवाज هندستان تر سوال غوړم د خطبه نه بوت پر بچنګي کوم ان شاء الله حرمت رسول د پر قرباني ورکوم ان شاء الله د مدرسو د مسجد چوکي درا وکوم ان شاء الله د دین حرم شوبې د پر بتری کوم ان شاء الله د تبلیغي جماعت دفاع وکوم ان شاء الله مجاهدینو سره بشانه بشانه ودری کوم ان شاء الله سیاسي میدان کې مخبلو له مو سره ودری کوم ان شاء الله خطبه نه بوت دفاع وکوم ان شاء الله باطلو ته یو شعر کې پیغام ورکوم غوړم هغه نه مخ کې چا چا اعظم کړي په خپل پر چه باندې ودری کوم لسنو چوک کې الله پاک تخپل عزم خو چې زه د خپل مال جان قرباني دوه ته تیار يم ان شاء الله په خپل پر چه نو ودری کې ان شاء الله د خطبه نه بوت پر بچنګي کوم ان شاء الله ناموس حساب د پر بچنګي کوم ان شاء الله د مسجد چوکي درا وکوم ان شاء الله د مدرسي چوکي درا وکوم ان شاء الله علماء سره بشانه بشانه ودری کوم ان شاء الله پاکستان کې اسلامي نظام رسول د پر بچنګي کوم ان شاء الله علماء سره بشانه بشانه ودری کوم ان شاء الله باطلو ته یو شعر کې پیغام ورکول غوړم یہ بازی حق کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے ہر گھر سے مجاہد نکلے گا تم کتنے مجاہد مارو گے وما علینا الا البلاء